جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اوریدونکو ماته ویل کیږي سلمان شاہ دلبر ریڈیو 400 نه بالکل نه خبرې غستا سو د پاره حاضر یم او د خبرونو نو وروستو همیشه تن چې ترکه می ژوندۍ نو راځو تاسو لپاره پروگرام راوړو نیوز راوند اپ. پروگرام کې همیشه زمون خبرې ترې داوي چې مونږ ته ډېر زیات کالز هم راځي ورسره ورسره تاسو خبرې مورو او د پروگرام دوران موږ ستاسو مسایل ورو پاغي خبرې کوو. خو د ټولو نه مهم خبره دا ده چې کم ملګری سیلاب وخلی دي دا غوي کورونه روان شوی دي دیوالونه روان شوی دي حجرې بیٹکونه یا کمرې یا را پریوتی دي نو هغه خلکو د بارا صوبایي حکومت اولنې قسط د 15000 روپو چې کم دینو داغه اعلان وکړو. 15000 روپو اعلان وکړو دا به په کومه طریقه ورکوي چا چا لبه ورکوي او څنګه به ورکوي په دې ټولو به موږ خبرې ترې کوو. دین علاوه د احساس پروګرام چې کومې پیسې دي نو هغه 14000 روپۍ دي 8171 باندې چې چا میسج کړی دی هغه به هغې ته د دې 15000 روپو نه وروسته میلاویږي کوم چې دا 15000 روپۍ ورکوي سیلاب ځپلو له دا به د ګل د ورځې نه د 400 پړانګو سټېډیم کې ورکول شي. نو په دې ټول تفصیل باندې به تاسو زه پوهیوم. خو زمونږ یو ایکسپرت ملګری زمونږ سره دی عادل جان چونکې هغه ډېر د ولس خدمت کوي او خوشحاله په دې یم چې زمونږ سماجی ملګری سماجی کارکنان یو ډېر مهم کوشش کوي او یو ډېر ښه مرسته کوي او د هغې مقصد دا وي چې یاره مونږ خلک خبر کړو یو ښه طریقې سره. نو عادل جان ما سره په لاین دی زه به د هغه سره خبرې کوم ستاسو سوالونه به هم راځي وختن پوختن به بیا دوی سره رابطه ساتو. عادل بھائی بدے وجہ باندھے دی سر خبر کوم چھ دت ڈیر زیاد معلومات تھی خصوصاً زمنگ ڈیر ملگری داسی دی چھ سیلاب وہ لی دی اب وہی تو ڈیر زیاد مشکلات تھی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عادل بھائی جمع آواز صفا درزی. جی بالکل صاف آواز بالکل صفا درزی. ہاں عادل جان دا تپوس کو ما چی دچا کور دیوال بیٹک اجرا کمرہ سیلاب کے پروت داغویل صوبائی حکومت سور کئی اغیتا هو وفاق حکومت چکم وزیر اعظم شہباز شریف تھی اغیتا 25000 روپو فر سیلاب کور چکم فیملی دا اغیتا 25000 روپو اعلان کړی دی. خو اغی بدا سی کئی چی دخپل کلی یونین کونسل سیکیورٹی سر وخپل نوم لکی جی جی دیکھ جی خانے نا پس بدا لے چکم دی دی ڈی سی تور کئی ڈی سی بی ایم ڈی ایم اے تور کئی صحیح او اغی بی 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 ایس پی وال تکی او اغی تیو بی 25000 روپے فرحان خان ملاوی. عادل جان دا ته بوسم کوما کو سپورې د سیلاب زپلو کورونو ته پټواری گرداور تحصیلدار نه تلې نو هغه خلک مطلب د خپل یونین کونسل سیکریټری لور شي. بالکل هغه دې هغه تلار شي او خپل نوم دې هغه سره اولی کی او دا غن علاوه دې راشي کی چې خپل موبایل رائټ میسج ته بلار شي او خپل شناختی کارت نمبر بغیر دې شه به اولی کی او 1171 ته خپل نمبر اولی کی صحیح. عادل جان دا ته پوس کوم چې دا اوس تاسو ما ته وی چیرې د ګل د ورځې نه به بازي سیلاب زپلو ملګرو ته شروع شي نو هغه به کم ځای کې 400 کې ورکړي کیږي. اغي کرا یو زمون کیم سایت چې کم دی یو پتو لاندې کې دی دکشه جی یو 400 پړانګو تانه سره چې کم سټیډیم د سپورتس یو کیم پاغي ته هغه کې ملاويږي او درم کیم چې کم دی رزړو نمبر 1 سکول چې کم دی په خاص رزړو چوک کې اغي کې به ته ملاويږي پورا 25000 روپے دا هغه خلک دی جی جی دکان کې دا نه ملاويږي په دکانونو کې نه ملاويږي نه جنا دا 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 بی ایس پی والا تاغي په منې ټنګ کې با دا پیسې هغه ته پورا 25000 روپے ملاويږي صحیح ده. دا با کوم کوم خلکو ته ملاويږي چې سیلاب کې څه نقصان شوی دی چچا دیوال لا پروت دی بشک هغه باندې سیلاب ورغلی راغی روزګار خراب شوی دی هغه سره هغه خپل کور پرې خې دی هغه ته دا 25000 روپے ملاويږي. ښه او عادل بھائی کده چا سه نقصان نه وی شوی او صرف د سیلابی او بورغلی وی یا سه او بورغلی نو بیا نو بشک هغه ته ملاوی کی زکه چې دا خو راغی د وجه د غیر روزګار خراب شوی دی هغه په روزګار شوی دی او کورونا د اوبو د وجه سره تنګ دی وتی هغه ته ته ملاوی دی شي. عادل بھائی ډیر ملګری دا ته پوس کی چې د احساس پروګرام پیسې آیا بند شوی دی یا کله به شروع کیږي دا غي طریقه څه ده؟ کاغی خدا طریقہ دا چی دی اوز دا ایمرجنسی کیس چکم پروگرام دی دی دا شروع کو نو دین پس با انشاءاللہ تعالی غیتا 14000 روپے فر خاندان ملاوی گی چی چا دا بی ایس پی پیمنٹ وی ریگولی ریاخلی اغیتا بدا ملاوی گی او دا بدا دی 25000 نپس شروع کی گی دا با انشاءاللہ دی 25000 نپس شروع کی گی دی پس عادل بھئی اخیرنی تا پوسکوم دا سکول دا ماشومانو چکم بی ایس پی پیسی ور کئی دا غیس طریقہ کار دی
دا غي خدا طریقہ کار دے سوک سوال لس یا دیل لس روپے چا غشتی وی نو آغی دے بیا خپل فارم بے جوڑ کی او دا ماشومان فارمون دے تک یو یو تصویر دے کیو دے بے نظیر کم چے دفتر دے پر ازارو بائی پاس بانے نو بے شک آغی آغی کے جمع کولی شے او تا سما تا ہوئی چے اس پیسے راغلیم دی دا ماشومانو او بالکل سو چچا درې میاشتې یا شپږ میاشتې مخکې کوم کاغذونه جمع کړي دي نو هغې اکاونټونو ته د ماشومانو پیسې راغلي دي هغې بې شکه خپل د کلي دوکاندار چې کوم د احساس پیمنټ ورکوي یا د بي اس وي ورکوي خپل کارډ هلته چک کولی شي. عادل بھائی ډېره مننه کوم، ډېره مننه، تھینک یو، ډېره مننه. عادل بھائی زما ډېر ښه ملګری دی او زموږ ډېر خرور دی او خوشحاله یو چې سماجی کارونه هم کوي او دله مو دا تکلیف په دې وجه ورکو چې خلک خبر شو، چونکه د دلبر ریډیو باندې د خلکو یو اعتماد دی او دلبر ریډیو زمونږ یو کورنی چینل دی.